څخه وې لاړې رسوا شولې د راس خبرې لاړې رسوا شولې د راس خبرې و دې منلې د غماس خبرې سمره خيسته و د سندرو نه هم تاسو وړې وړې د ناس خبرې د پروګرام په دې برخه کې بلنه ورکو احمد شاه او تګزي صاحب ته خپل شعر مونږ ته ووري ستارت شو بیا وای شهر کې دا سنجین صاحب په فرمایش باندې یو عشقي غزل یې وښته ده نو اوري اوري روماني غزل روماني غزل وای دا دا وړي وړي ګلې می هر وخت زړه خوري دا وړي وړي ګلې می هر وخت زړه خوري ستا د مینې وسوسې می هر وخت زړه خوري دا وړي وړي ګلې مې هر وخت زړه خوري ستا د مینې وسوسې مې هر وخت زړه خوري او په وطن او وطنوالو سخ مېن يم نفرت په وطن او وطنوالو سخ مېن يم د حالاتو کښالې مې هر وخت زړه خوري مننه او ما تراکړنن د مینې وسالونه ما تراکړنن د مینې وسالونه دا غمجنې تماشې مې هر وخت زړه خوري او نور بستا په تور زلفو غزل لیکم سنگین صاحب تا ته دې ډالې وای نور بستا په تور زلفو غزل لیکم دا د درد د کې مصرې مې هر وخت زړه خوري او دومره ډیر ما او تګزی ته مرا ګوره دومره ډیر ما او تګزی ته مرا ګوره ستا د سترګو اشاره مې هر وخت زړه خوري ډیر ډیر ډیر